بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. الیکشن کمیشن چی کل نوم بلدیتی الیکشن اعلان کرے دے نو د صوابی پر سیاست کی تیز والے راغلے دے گرم والے راغلے او ډیر غټ صوبائی قیادت را روان دے خورن بزو د ایم پی پر سیاست ماندی خبر حکم ما چی نن سبا چی کم دنو زمنگا پخوانی وزیر اعلی حیدروتی چی کم دنو آغا دا صحابی زلی دا درو میاشتو یو توپانی دورش شروع کرا نو ڈنبے چی کم دنو حیدر خان ہوتی دا آغا حقیقت دارے چی آغا پا صحابی ماندی او دیر مین سرے دے او آغا صحابی دا دیر کارو نکڑی دی نو زکا دا صحابی عام اولس دا پاٹای خبرو نکم دا عام اولس چی کم دنو حیدر خان ہوتی سرا یو لگاؤ دے مینو سر کئی او وقت دے ایم پی پر قیادت کے چکم دے نو حیدر خان ہوتی دا صحابی خلق کو واقعی چی وقت دے زبا یسو دا غا کارنامی ہوا ما چی غا صحابی زلی لڈر خط وات کارو نکلی ری زبا خپل موجودو ما چی دا گجو خان میڈیکل کالج چکم دے نو آغا پا یو اخیری چی سو ٹینے ور ختمی دا باقی کی آغا یو 18 کروڑ روپے چکم دے نو گجو خان میڈیکل کالج تکی خودی دا غی منظوری ورکرا او دای ہوئی چی مانا جیب ڈک روڑے ری تاسو اڈر کوئی نو دا غی اسو منصوبی دا غتا کو ما چی یو گجو خان میڈیکل کالج ہو بلو چی کم دے نو صحابی یونیورسٹی دا صحابی جیل پولیس لائن تحصیل رزڑ دا ٹوپائی کلاپٹ بائی پاس دا دین علاوہ تحصیل رزڑ دا ٹوپائی اتلی روڈ 53 کلومیٹر او نور دا سی دا گجو خان میڈیکل کالج گجو خان بابا مزار دا سی صحابی کی پریس کلب میڈیا نے جو کڑے ہو نور مغدا سی کارونا کڑی دی سکولونا کالجونا دا خواہ دیر زیاد کڑی دی نو حیدر خان صحابی لا حقیقی معنو مان دی دیر غٹ خدمت کڑی دی نو زکا دا صحابی عام پولیس چی کم دنو دا آغای پزلونو کی دا حیدر خان سر دیر امینہ دا ایم پی دا حاجی رحمان اللہ چی سوخ صدر رو دیر پا ترکائی مان دی روانو آغای مضبوط دا زلی صدر رو بیا آغا چی وفات شد دا غزوی امیر رحمان چی کم دنو آغا مو یو دیر ٹیلنٹیڈ ہو مضبوط ہو خود کارونی ہم کلی ہو بل دا غو چی کم آغا عوام سره کوم راغ بیتا و هغه هم ډیره زیاته وه بیا په کې دا واقعیه راغله نغې نه پس چې کوم دنو ایم پي چې کوم دنو لکه یخه شوې ده او کارونه چې کوم دنو هغه سیاسي سرګرمۍ د هغې کمې شوې وې چې نوی تنظیم راغلی نو هغې سره چې کوم دنو اختلافات پیدا شول بیا د اسلام خان وتو سره چې کوم دنو پاټۍ کې دننه یو حالات پیدا شوه او حقیقت داری چې هغې سره ایم پي کمزور شوې ده دا ایم پی دریو تحصیلونو کارکردگی بالکل خرابه وا دغه سر زلدی چې کم دنو عوام کارکردگی سره خنوا اند اغینا شارم خان طلب کئ چې کم تر کئ فیملی دی یا بلند نه غیټ نه برفور پیدا غست دا او ډیر داسې نازمان او کونسلران هغه سره شامل شوی دی دا رزول پسته باندې ایم پی کارکردگی لکه خرابه وا اوس چې کم دنو ما مخکې یو بیان ورکړ چې ایم پی دې خدای ته وګوري او دا شوکات نوٹس سی او دا چی کم دنو دا دی پس کی دا پاٹی دا مضبوطولو خبر دیو کی اغا خبر پا غی مانے خو لگی دا پس صوبائی کی عدد او حیدر ہوتی چی کم دنو دا چی کم دا صوبائی دا زلی دا خلق کو اوڈیر عوامی لیڈر دا خواخی دے نو اغا دلتا یو دریو میاشتو پا تو پانی دورا مان دی راروان شو او دا ایم پی اغا مر دا خکی چی کم دنو جان واچو او ایم پی اس رانی خواشوا چې د دې به یقین نه نه او بلدیاتی الیکشن کې ډیر ښه کردار دی ایم پی حقیقت په مانو کې ډیر تکلیفونه برداشت کړل او د امیر رحمان نه پس چې کوم هغه کارکردګي وه د ایم پی نو هغه فعال پاتې نه شوه لږه کمزورې شوه د اسلام خان په وجه د ستارې بیا پکې چې کوم دی نو د ټوپۍ تحصیل او صوبۍ تحصیل دی چې کوم شوکازي ورکړي نو هغې سره یو بریک ولګېده پاتۍ دغه کې اختلافات راغلل او چونکې اسلام خان او ستاره یاد شاید امزاد وغیره وغیره خلک یې اوباسه او یو دوه درې نوټس یې اوس نورې هم ورکړي ما په هغې باندې یو
بیان ورکړ چې بھائی ایم پی قیادت دې د دې نوټس والی دا شوکرا دې دا پټۍ د خلکو بسل دا ښه کار نه دی دې خپلو یو پروګرامو کې خدا حقیقت دی چې په ایم پی کې دوه درې کسان دي هغه دا نه غواړي چې دا ګروپونه دې یو شي دا پارټي دې مضبوطه شي هغه یې خپل هغه کردار ادا کوي خو اوس حیدر خان رالی هغه لومړی قدم چې کوم دنو پر زړه کې کېښود چې دا د ایم پی دپاره یو فعال کردار ادا کوي یقیناً چې دې سره به په ایم پی کې جان راشي ځکه چې ما خو تاسو ته مخکې وویل چې حیدر خان سیاست خلک خوښوي هغه یو شریف سړی دی او د هغه چې کوم تقریر دی نو هغې کې جان وي خلک یې خوښوي نو په صوابۍ ضلع کې د حیدر خان یو نوم شته هغه ډېر غټ کارونه کړي دي خو هغه د رحمان الله دې سیم نه پس یا د عابر نه پس د پاټۍ هغه سرکولیشن به ورته وایي هغه کارکردګي چې کومه ده نو هغه نه وه د هغې مین وجه دا ده چې امان الله جی صاحب یو زیات بیمار هم وي بلو نوابزاده دی نو هغه منډې وایي خو نور عہدهداران داسې چې کوم دی نو هغه داسې خاص سرګرمي نشته نو په دې وجه باندې د دې نه شاهرام ترکۍ دې بھرپور پیدا واغسته او زه تاسو ته دا وایم چې شاهرام ترکۍ چې کوم دی نو دا درېمه میاشت ده چې سکریټ ته نه ځي هغې ته چونکې د بلدیاتي الیکشن مخکې نه پته ده چې بلدیاتي الیکشن به کېږي نه سکریټ ته نه ځي ټوله توجه یې رزړو ته ورکړې ده خو اوس چې کوم دی نو په پی ٹی آئی کې چې کوم دی نو د بلدیاتي الیکشن په راتلو سره دراړې راغلي دغه چې کوم دی د تحصیل ناظم د لاهور سویل آغا او کریم خان دا اوس یو ګروپ جوړ شوی دی د ترقۍ فیملی خلاف چې کوم دی نو هغه یې سماج جوړ کړی دی یقیناً چې د دې شاته به د چا لاس وي ځکه چې سویل ناظم هم د چا د ګروپ سره تعلق لري نو دا یو دنه ده دغه رالی په پی ٹی آئی کې چې دا د آئنده بلدیاتي الیکشن کې به ډېر غلط اثر د پی ٹی آئی په دغه باندې رسوي بل طرف ته به دا هم یقیناً دا یو دغه دی چې پاکستان ډیموکراټیک الائنس یعنی موږ به یاد کړو قومي وطن پارټي او ورسره چې کوم دنو مسلم لیگ او جی آئی دوی به هم چې کوم دنو یو الائنس جوړوي په صوابۍ ضلع کې نو دا د شاهرام دې دپاره د سپیکر دې دپاره به یو ډېر غټ امتحان چې آیا دوی څخه اقتدار دی غټې غټې عہدې دي دوی به په بلدیاتي انتخابات کې هغه د قومي اسمبلۍ او د صوبائی چې کوم هغه سیټونه وو چې څنګه ګټلو آیا هغه چیک اینڈ بیلنس یا هغه به برقرار وساتي یا نه خو دا زه یو خبره کوم چې په ملک کې مهنګایي راله ډېره زیاته او د بجلۍ قیمت وختو د پټرول وختو کرایې سیوا شوي نن ما تیل راوړلو نو په 330 روپۍ کیلو چې کوم دی نو هغه د کوکینګ آیل دي نو مهنګایي هم ده په صوابۍ ضلع کې د بجلۍ یو بحران هم دی نو یقینا د بجلۍ دا بحران مهنګایي د دې نه به اپوزیشن چې کوم دی هغه بھرپور کردار ادا کوي فائده به ترې اخلي او دا به هغه ازدال په طور باندې استعمالیږي که براه راست الیکشن وشو آزادانه الیکشن وشو د چا پکې څه مداخلت ونشو نو یقینا چې دا به ډېر ټپ ټایم به د حکومت له هم ورکوي او اپوزیشن له به هم ورکوي نو ما خبره کوله چې حیدر خان راغلی دی حیدر خان به واقعي چې په صوابۍ ضلع کې به د هغه په راتلو باندې ایم پی چې کومه ده نو یو بیا هغه چې کوم خپله مقام یې دی نو کېدای شي چې هغه برقرار وساتي ولې چې د صوابۍ ضلع خلک د حیدر خان ډېر قدر کوي او هغه مني نور سیاسي صورت حال سره زما د چونکې د صوابۍ په سیاست باندې ګهره نظر دی زما د هرې پارټۍ په کردار د هرې پارټۍ په سرګرمو زما نظر دی تاسو ته به دوام په بھرپور کردار په آئنده بلدیاتي انتخابات کې به د بجلۍ لوډ شیډنګ چې هغه د مخکې نه ډېر زیات شوی دی بلکې بجلی زوام چې نشته مهنګایي تاسو ته به پته وي چې په صوابۍ ضلع کې د غربت او د دې په وجه 37 خودکشی شوی دی غریب خلک پریشان دی نو دا یو ټپ ټایم بور کوي او حکومت لا نو دی دم پکار دی حکومت لا زما په خیال شهرام خو اړم دی دو درو میاشتو نو مسلسل د خپل ارکی نه نوزی سپیکرو خپل کوشش کوي دغه سې کوم د کریم خان هم سرگرمی شروع دی خو الته اپوزیشن چې کوم دی نو هغه خپلې سرگرمۍ بھرپور تور باندې شروع کړي امیر مقام هم رالی دغه سې سکندر شیرپا هم رالی وسره چې کوم دی نو حیدروتی هم رالی نو صوابۍ ضلع سیاست کې ډېره غټه ګرمي ده او ډېر تیزوالی رالی او څنګه چې په موسم کې ګرمي راغلې ده دغسې د صوابۍ په سیاست کې ګرمي راله
د حیدر خان چې کوم دوره دا آیا دا به د صوابۍ سیاست رخ بدلی یا نه، د دې به په مستقبل کې پته لګیږي.